بینانس یو کریپټو ایکسچینج ده چې دا مهال پر ټوله نړۍ کې لومړنی مقام لري. راځو دې ته چې څرنګه کولی سو په یاد کریپټو ایکسچینج کې خپل ځان دپاره اکونټ جوړ او وریفای کړو. ملګرو طریقه درته درښایم خو له هغې څخه وړاندې که چیرې زموږ دا ویډیو معلوماتي وي لایک ورکړئ او چینل درسره سبسکرایب کړئ. وخت مو نه نیسم، راځو د موبایل سکرین ته همدا طریقه سټیپ بای سټیپ تاسو سره شریکوم چې څرنګه کولی سو خپل ځان دپاره د بینانس اکونټ جوړ او وریفای کړو. پر ویډیو کې تاسو ته ښه راغلاست وایم، زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، همدې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې پلی سټور یا هم اپ سټور راخلاص کړئ. په سرچ یا لټون برخه کې د بینانس کلمه ولیکئ او یا د اپلیکیشن خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. بیا پر اوپن اپشن باندې کلیک واخلئ. دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. دلته تاسو د ساین اپ اپشن کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته په لاندې کریټ اکونټ باندې کلیک واخلئ. کریټ ا نیو بینانس اکونټ. کله چې تاسو یاد اپشن کلیک کړئ نو په پورته برخه کې تاسو یو ایمیل ادرس ورکړئ. د ورکولو وروسته بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. همدغه ایمیل ادرس ته د بینانس لخوا یو کوډ لیږل کیږي. یاد کوډ تاسو را کاپي کړئ او په دې برخه کې پیسټ کړئ. له دې نه وروسته یو ځل بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. ګرانو ملګرو، په دغه برخه کې تاسو څخه یو نوی کوډ غوښتل کیږي. تاسو به پر دا ډول باندې یو کوډ جوړ کړئ چې د انګلیسي ژبې غټ او کوچني توري ولري او د هیش تڼۍ هم پکې شامله کړئ او بیا په سبمیټ اپشن باندې کلیک واخلئ. پر همدې ترتیب سره په دغه صفحه کې تاسو په یس اپشن باندې کلیک واخلئ او بیا نیکسټ بټن کلیک کړئ. ګرانو ملګرو، یس کلیک کړئ او په دې ځای کې دغه کوډ څخه استفاده وکړئ کوم چې تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. دې ته ویل کېږي ریفرال کوډ حتمي یې وکاروئ. د لیکلو وروسته بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. دغه کوډ تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري کولی شئ له دې برخې څخه یو سکرین شاټ هم واخلئ. راځو په نیکسټ بټن باندې کلیک کوو او دا ډول یوه بله صفحه ستاسو مخ ته راخلاصیږي. په دلته په وریفای اپشن باندې کلیک واخلئ. په لومړنۍ خانه کې به تاسو خپل هیواد انتخاب کړئ. په دوهمه خانه کې تاسو په کوم ځای کې استوګن یاست یا هم د کوم هیواد آی ډي کارت لرئ همغه به انتخاب کړئ. له دې نه وروسته تاسو غواړئ بینانس د څه شي د لارې وریفای کوئ. تاسو راسئ په ګورنمنټ آی ډي باندې کلیک واخلئ. د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته تاسو د تذکرې د مخ او شا سکین کیږي. له دې وروسته تاسو کولی شئ خپل بینانس وریفای کړئ. راځو په ګورنمنټ آی ډي باندې کلیک اخلو. بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ او دلته ټیک پکچر انتخاب کړئ. تاسو به د خپل الکترونیکي تذکرې د مخ انځور ورته سکین کړئ. په دغه ترتیب سره تاسو خپله تذکره سکین کولی شئ. له دې نه وروسته د تذکرې دوهم مخ یعنې شا تاسو سکین کړئ. په همدې ترتیب سره بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. دغه ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي، لږ انتظار وکړئ. اوس تاسو د تصویر کوالټي چک کیږي. که چیرې تصویر معیار نه وي برابر نو دوهم ځل لپاره تاسو څخه تصویر غوښتل کیږي. په دې ځای کې ستاسو د مخ سکین ترسره کیږي. تاسو راسئ په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. تاسو د مخ سکین په دغه ترتیب سره کیږي لکه څرنګه چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې دا کارتون ښکاري. په همدې ترتیب سره کله چې تاسو دا پروسه تکمیل کړه نو یوه بله صفحه ستاسو مخ ته راځي. سکین پوره شو. د دې نه وروسته په نیکسټ بټن باندې کلیک اخلو. انتظار ورته کو. په همدې ترتیب سره دغه هلته راخیستل سوي معلومات ټول ستاسو د الکترونیکي تذکرې څخه راخیستل کیږي کوم چې تاسو همدا اوس په بینانس کې سکین کړه. ستاسو نوم او ستاسو تخلص، ترڅنګ یې ستاسو د پیدایښت کال او همدارنګه د الکترونیکي تذکرې دغه کوم آی ډي نمبر چې وي دا راخیستل کیږي. پر همدې ترتیب سره په ریزیډنټ ادرس کې تاسو د خپل ولایت نوم ولیکئ. په لاندې پوسټل برخه کې کولی شئ د 00 څخه استفاده وکړئ. په 4 ځلې لیکلو وروسته دغه کوډ د هر ولایت دپاره استفاده کولی شئ او همدارنګه په سیټي برخه کې د خپل ښار نوم ولیکئ. د جلال آباد انتخابوم او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک اخلو. دا ډول یو بله صفحه ستاسو مخ ته راخلاصیږي. په دې برخه کې تاسو څخه پوښتنه کیږي چې تاسو کارکوونکی یاست او یا هم محصل. زه راځم تاسو یو دانه انتخاب کړئ. زه سټوډنټ برخه انتخابوم. له دې نه وروسته په نیکسټ بټن باندې کلیک اخلو. دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي. ملګرو، تاسو لیدلی شئ چې زموږ د بینانس اکونټ اوس مهال د ریویو په حالات کې شتون لري. د یو ساعت پر موده کې تاسو کولی شئ خپل بینانس اکونټ وریفای کړئ په همدې طریقې سره.
که چیرې بیا هم تاسو سره کومه پوښتنه وي او یا هم نشئ کولی خپل بینانس اکونټ وریفای کړئ نو د ویډیو په ډیسکریپشن کې زموږ د وټساب ګروپ شتون لري، کولی شئ کلیک ورباندې وکړئ. هر ملګری چې غواړي خپل ځان لپاره د بینانس اکونټ جوړ کړي نو انشاءالله زه ورسره مرسته کوم. زما نمبر او زما شماره په یاد ګروپ کې شتون لري، کولی شئ اړیکه او تماس ونیسئ. ملاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.